بهرنیو هیوادونو په ځانګړي توګه اروپا ته د کډوالو بې سارې څپې بېلابېل نړیوال سازمانونه اندېښمن کړي او افغان حکومت هم د دغو ستونزو د حل ډاډ ورکوي. د افغانستان د کډوالو او راستنېدونکو چارو وزیر د سه شنبې په ورځ د کډوالۍ د ستونزو او فرصتونو په اړه یوې غونډې ته وویل چې له بېلابېلو لارو هڅه کوي تر څو د کډوالو په برخه کې روانې ستونزې هوارې شي. سید حسین عالمی بلخي وایي په کار ده چې د ستونزو د حل په خاطر کوربه هیوادونه د کډوالو له اصلي هیوادونو سره زیاتو خبرو ته کښېني. کشورهای مبدی مهاجرت باید با دوی د کډوالو مبدا هیوادونه باید د مقصد له هیوادونو سره همکاري وکړي او اړتیا د دې ده چې په دې برخه کې باید ډېری خبرې وشي تر څو توانېدلی و چې د راغلي دغه بحران مدیریت ته د حل ښې لارې پیدا کړو. بحرانی به وجود آمده جستجو بکنه. ښاغلی بلخي وایي چې جمهور رئیس غني هم اروپا ته په وروستي سفر کې د افغان پناه غوښتونکو او کډوالو له یو شمېر کوربه هیوادونو سره اساسي خبرې کړي، خو د خبرو دا لړۍ باید دوام پیدا کړي. هغه وایي چې افغان حکومت د کډوالو داسې راستنېدو ته زمینه برابروي چې په خپله خوښه وي نه زور او جبر. د کډوالو د ژوند په اړه اندېښنې لاغې وروسته په ډېرېدو شوې چې یو شمېر اروپایي هیوادونو په ځانګړې توګه جرمني د کډوالو د منلو په اړه خپلې تګلارې سختې کړې. د کډوالو په برخه کې د ملګرو ملتونو عالي کمیشنری یا یو این ایچ سی آر وایي چې روان کال له یو نیم لکو ډېر افغان اروپایي هیوادونو ته تللي چې دا شمېر د راستنېدونکو افغانانو د شمېر په پرتله درې برابره زیات دی. ملګري ملتونه وایي چې د کډوالۍ بحران د حل لپاره پکار ده چې په افغانستان کې دننه په فرصتونو کار او له دغه هیواد سره دوامداره مرستې وشي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د عمومي منشي د ځانګړي استازي مرستیال مارک باوډن دغې غونډې ته وویل چې ستونزه له سیاسي بې ثباتۍ څخه پیدا شوې ده. د زیاتو دلیلونو له امله کډوالي ډېره شوې، هغه دا چې د افغانستان په ځینو سیمو کې ناامني ډېره شوې، فرهنګي او پونیز فرصتونه، اقتصادي محدودیتونه، د پراختیایي کومکونو کمښت او مهمه دا چې سیاسي بې ثباتي د دغو کډوالیو سبب شوې. هغه څوک چې هیواد پرېږدي خپلې ځمکې او لازم فرصتونه له لاسه ورکوي او پوروړی کیږي. موږ له دغو ټولو ستونزو سره مخ یو، خو هڅه باید وشي چې منفي دا انګیزې څنګه په مثبت بحث بدلې کړو. نوموړي په افغانانو غږ وکړ چې په هیواد کې پاتې کېدو ته لومړیتوب ورکړي او د سختو لارو او د اروپایي هیوادونو له اندېښنو ځانونه خبر کړي. د کډوالو په برخه کې د ملګرو ملتونو اداره په دې باور ده چې اروپا ته تلونکي پناه غوښتونکي د افغانستان یوازینۍ ستونزه نه ده، بلکې د یو میلیون په شاوخوا کې کورني بې ځایه شوي او د دوه نیم میلیونو څخه ډېر په پاکستان او ایران کې پراته افغان کډوال هم جدي پاملرنې ته اړتیا لري.